ورته کو چې مسافر یو ګورې چې دا جوړې په دلته کې استعمالي دا مین بازار کې دوکان ده جی استاد جی نوی کپڑے دی راوڑی دو یار نوی کپڑے می راوڑی دی پوښوې دا ستاسو پس مخکې نه خلک جوړی کاندي نوی کپڑے می راوڑی ہاں او ټول اشا کپڑا دا ګور رنگ بن کای اور ایو میټ صاحب ځا نو ټول کپڑا می راوڑی کلی دی پر خدا کپڑا لاګی کنا ښه کپڑا لاګی کلی کی په پر زنه روډ ما چې رنگ وړوي یا بور وکی خلک مو ته ګیلا کای ګیلی والا کپڑا نه راوړم صحیح کپڑا راوڑا ما ان شاء اللہ بس تول مصبر کے مش طرف پتہ لگا نہ ورے کی دی او وش وی نو بس خپل غریبی دے پورم لگا دکان چولے خپل مشکات کو کو کی لگا یو کور چلی جی اللہ دے تو تم برکات پو کی وجے کوئی جی اللہ دے تم ابھی دے سن لے رے دے دے کی تو مورا استرا مو کو ویڈی دی وکلا نہ پوچھ بھی کنا دے دکان تے رسے پ بیو م بیو کی سکے دل تے بے دی ریڈی اون سری کپڑا دتا پوری او دل تے دیم پوری خیر دا چ پاتے کی پشاور کی پے کی پ بے کی مجھے دل تے پریٹ کی وی یوسل دی وی نو اسی ستا 1500 انشاء اللہ دے پ بے دی پشاور ریٹ اپ صحیح ہے زونا بھی گرونا بنی وی ہوتا نو کل کپڑا شتا دا نہ چنو کل ز پوڑ ما پ بے کو کپڑا کیا چے لو دکان نہ جی دے گرونا بے در بندے خاص بازار کی دکان دے اورات لے شے وتا ہاں دو مین بازار کے خالق راوتی دی او گورے جی زید بیا دی پل لگا ہو رہے دے زید تا پکی دا وہ صاحب لوگ کہ تو وہ ویڈیو گول ہو رہے چھوڑو مصابر ہوتا دا وہ صاحب نور دے تزا بیا تو بیا بس نور پکی اخپل ہو مصابر ہوتا اخپل ہوتا اخپل ہوتا اخپل ہوتا اخپل ہوتا واٹس ایپ او داود چې کوم دي داود دی او هغه څنګه مې نه اوس دی او شپې دی او شوک دی او په جبهه نه راغو څو ټوټه دا وسلو دا وسلو او په ما چې دا راځي چې ویلوړ دی پیغام منځر شنو والا شو بریدل سبا کې پوسو دا یو شو بری سات شو بری کیلو نه یو درته باو په دوه سم کیلو وسو ځکه دا غټ څو تری کیلو والا دی او تور دی سوال خوان دو سی دو دو تو تلای دی جی دیکھو نا ز پرم دو سی ای سی شهر ہے سی دو بدا جی وے خرصما پا را تو ددن پسدا پاس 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 روپے درشن کو زینو ہاں سی وئی دی پاس کلو پر میو دشتا دے او دا پیو را کدی ډیر زبردست پیو دکان جوړ دی غوړه دی کډیر زبردست پیو دی ویجی ها او مشی پی دی او هو پی دی هم ولې ولې څه نه کیږي زیدا تا په کې اخیری بس لاس څه یې نو بس لاس مې څه به یو ځړې ته ځړې غاډي مو درې په ملو کا ته پیلي دا غزړې باندې او څو نه دې چشتانه چې وایو پتی نو شه څنګه دې جو دوگرو دو دا سیری کٹ کیجی خواه صحیح دیکھو دو بی مصابر سید رحمان دیر دیر پا مینا گوری آگا آگا دیسو گلو آگا تیاتی زنو نسام دی پا پیتی